اسلام علیکم زیم ارشد خان تاسو ګورئ جاب ډاٹ پی کے تاسو ته څنګه معلومه ده چې زه تاسو ته نوی نوی جاب اور نوی نوی ایڈورٹائزمنٹ راوړم یا نوی نوی اناؤنس راوړم نن تاسو ته چې ما کوم اناؤنس راوړی دی هغه خیبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن ایگزامینیشن آف دا برانچ کوم چې هغه دی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 دی هغه چا چې چیسٹ میریمنٹ چې کړی وو اور قد چې کړی وو د بی بی ایس 11 دپاره پولیس ڈپارٹمنٹ دپاره ایس آئی پوسٹ دپاره نو دا هغې کوم چې دی شیڈول راغلی دی او شارٹ لسٹ کینڈیڈیٹس راغلی دي نو هغه به کورو هغه به تاسو څنګه ګوري او هغه تاسو ته به زه در خیمه تاسو به څنګه کتی شي نو دینه مخکې زما دا چینل سبسکرایب کړي لایک کړي او شیر کړي اور بیل اکین باندې ځکه کلک کړئ چې دغسې نوې نوې ویډیوګانې ټول نه مخکې تاسو ته ملاویږي نو راځي تاسو به څنګه ګوري تاسو به لاړ شئ ګوګل ته ګوګل کې به تاسو کے پی پی ایس سی باندې به انټر کړي انټر نه بعد به تاسو دا چې کوم ډوم بیل لنک راځي دې باندې کلک کړي دینه کلک نه بعد به تاسو بیا راشي لاندې راشي ای لیٹر ته ای لیٹر باندې تاسو به راشي ټیسټ ایبیلیٹی ټیسټ ایبیلیٹی ټیسټ ریزلټ دلته به تاسو کلک کړئ کلک نه بعد به تاسو دا شیڈول باندې کلک کړئ شیڈول باندې چې کلک کړئ شیڈول نه بعد به سوری تاسو شیڈول نه بعد ای لیٹر باندې تاسو چې څنګه بره کلک کړئ ای لیٹر باندې کلک کړئ تاسو بدلته په سیکنډ نمبر تھرڈ نمبر باندې وګورئ سیکنډ فیز فزیکل ټیسټ ریزلټ ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 دې باندې تاسو کلک کړئ دا به تاسو ډاؤن لوډ شي ما اول نه ډاؤن لوډ کړئ تاسو به وګورئ دې کې به تاسو خپل نوم وایز اور سیل نمبر وایز وګورئ نو تاسو به خپل نوم اور هر څه وکتی شئ اور دلته ریمارکس کې وګورئ پاس کړئ نو تاسو کتنه ډېره مننه شکریہ